د مټي تحصیل په ګټ شور شندل ډندو کې د غره په سر جماعت آباد کړای شو په بر شندل کې تر دې د ما آباد جماعت نه وو او هم دغه وجوا چې د سیمه خلق د جماعت په آبادی ډیر زیات خوشاله وو د جماعت باقاعده ابتتا مولانا عبدالرحمن او مولانا فضل قدیر شاه په لاس وو شو په دې موقع په جماعت کې د ډیر بابرکت غونډه اهتمام هم شوی وو چې پکې مولانا سید احمد قاری نذیر احمد مولانا ملک محمد اسلام قاری بشیر احمد مفتی غنی رحمان او نور علماو د دین په حواله او د جماعت د آبادی په پادیت په زړه پورې خبرې وکړي دوی زیاته کړه چې په جماعت کې روپۍ لګول صدقه جاریه ده عمدغه رنگ سنت رسول صلی الله علیه وسلم نوید اختر سپینسر نیوز مټا سواد